دوستان سلام، وخت مو په خیر. زه مرهون یم د اوازپوهنې د مضمون دریم درس ته مو راغلاست وایم. زموږ د نن درس د غږونو تولید ځایپوهنه یا علم مخارج الاصوات یا ارتیکولریټیکلی فونیټکس یا د اوازپوهنې د غږونو د تولید ځایپوهنې اوازپوهنه ده چې غږونه د انسان په وجود کې له کومه ځایه تولیدېږي. کله چې موږ د غږونو د تولید په ځای د انسان په وجود کې بحث کوو، نو لومړی د انسان وجود تر مطالعې لاندې نیسو. تاسې پوهېږئ کله چې موږ غواړو د انسان د وجود په اړه وغږېږو، لومړنی اساس چې موږ د هغه په کم علم کې د انسان وجود مطالعه کولی شو، هغه لومړنۍ وظیفه د انسان د وجود سالم ساتل دي چې هغه له طبي اړخه کېږي. طب هم لکه څنګه چې ژبپوهنه په څانګو ویشل سوې ده، خپل کارونه یې په څانګو ویشلي دي. لومړی د انسان وجود پر جهازونو باندې ویشل سوی دي چې هغه جهازونه د انسان په وجود کې د انسان د وجود وظیفې تشریح کوي. هضمي جهاز دی، عصبي جهاز دی، لمسي جهاز دی، د شامعې جهاز دی. ټول جهازونه ځان ته جهازونه دي چې زه نه غواړم د طبي اړخه بحث وکړم. ولې په مشخص توګه د انسان په وجود کې چې کله د غړو دندې تشریح کېږي، هغه د فزیولوژي د علم کار دی. نو موږ چې کله د غږونو د تولید ځایپوهنې په اړه بحث کوو، دوه شیان ډېر مهم دي. یو د اوازونو او غږونو د درک خوا ده چې اواز موږ په درک کوو. مثلا زه دا اواز اورم او زه د یو انسان د خولې اواز اورم. زه یو بې معنا اواز اورم او زه یو معناداره نه، یعنی مانیز ارزښت درلودونکی اواز اورم. د دغه دپاره موږ یو ځل ځان ته علم دلته یو شی پیدا کېږي چې تېره ورځ ما د پښتو ژبې د یو څېړونکي یا لیکوال ښاغلي سیدي صاحب یو مقاله چا راته راستولې وه، هغه وکتل. په هغې کې هلته ویل سوي دي چې اواز او غږ یې مقایسه کړي دي او سرچپه یې تشریح کړي دي. کله چې موږ د اواز په اړه خبرې کوو، اواز ته په انګلیسي کې فون وایي چې علم یې فونیټکس او په پښتو کې نوم اوازپوهنه ده. کله چې موږ د غږ خبره کوو، نوم یې فونیم او علم یې فونولوژي ده چې په پښتو کې غږپوهنه یا غږپوهنه ورته وایي. د پښتو ټول عالمان، پوهاند صاحب زیار، پوهاند صاحب خیشکی، پوهاندوی ډاکټر زرغونه زیبر، د هغه مخکې پوهاند هلالي، نور پوهاند صاحبان چې په دغه اړه کې تحقیقات یې کړي دي، هغوی ټولو فونیم، غږ او فونولوژي همهغسې بللې لکه زه چې تاسو ته وایم. یو شی چې دلته تاسې متوجه یاست، فونیمیکه لیکنه دغه عادي او روزمره لیکنه ده چې موږ د هرې ژبې موږ لرو. دا فونیمیکي لیکنه ده. کله چې موږ د فونیټیک خبره کوو او د فونیټکس خبره کوو، فونیټیک یو نړیوال سیستم دی چې فونیټیک انټرنیشنل الفبا لیټرز دی چې په دې کې آی پی ای یا انټرنیشنل فونیټکس لیټر د ټولې نړۍ د اوازونو دپاره تورې لري. هغه فونیټیکه الفبا ده. کله چې په اخر کې اس وراچو فونیټکس وایو، بیا د اوازپوهنې علم دی. او کله چې بیا فونیمیک وایو، فونیمیک یا فونیمیکس د فونولوژي سره ارتباط لري. نو په دې اساس اواز او دا غږ توپیر دا دی چې اواز ټوله اوازونه مانیز ارزښت نه لري، مګر هغه اوازونه چې مانیز ارزښت پیدا کوي هغه د غږ په نامه باندې یادېږي. مانیز ارزښت پوښتنه سوې چې مانیز ارزښت څه ته وایي؟ مانیز ارزښت چې د یوې کلمې معنا تغییر کړي. مثلا موږ ویلي وه چې میم په مور کې موږ اخلو په خې بدلوو، خور ځینې جوړي. م او خ چشتي غږونه دي، اوازونه دي، مګر مانیز ارزښت لري، په غږ بدل سوي دي. نو په دې اساس تاسې به اوس په مانیز ارزښتونو باندې پوه سوي. اوس راځو کله چې د اوازونو په اړه بحث کوو، د اوازپوهنې په اړه بحث کوو، په عمومي توګه د نړۍ ټول اوازونه چې مطالعه کوي هغه د فونیټکس د علم کار دی. مګر که یو اواز په مشخصه توګه په یو ژبه کې مطالعه کوي، هغه د فونولوژي کار دی. نو په دې اساس په اوازپوهنه کې موږ لومړی د انسان په مغز کې د اوازونو پر تولید باندې بحث کوو چې دا زموږ ستاسې د بلې ورځې بحث دی او یو اوږدمهاله بحث دی. نن موږ د اوازونو پر تولید باندې بحث کوو. علم مخارج الاصوات چې کوم مخرجونه چې د غږونو د تولید باندې برخه لري. د انسان په وجود کې دوه ناحیې د غږ په تولید کې برخه لري، یوه پزه او بله خوله. یعنې موږ ځینې اوازونه د پزې د لارې تولیدوو، ځینې د خولې. مګر ځینې اوازونه شته چې د خولې او پزې دواړه په وسیله باندې تولیدېږي. د انسان په وجود کې د ژبیزې غږونو د تولید دوه دغه موجود دي، خوله او پزه. مګر د انسان له وجوده غږیز اوازونه په درې ډوله باندې له دوو لارو تولیدېږي. دوې لارې، خوله او پزه، او درې ډوله، خولیز یا په خوله، پزیز په پزه
او خلیز پزیز چې په خوله او پزه تولیدېږي. د خولې له لارې چې کوم اوازونه تولیدېږي تاسو لیدلی دي چې هغه ته دغه غږونه څ ده، ځ ده، ز ده، چ ده چې دا یوازې د خولې له لارې تولیدېږي، دې ته خلیز اوازونه وایي. او چې د پزې له لارې تولیدېږي هغه په ټوله نړۍ کې یوازې م، ن، ڼ دي، میم، نون او نور چې دا یوازې د پزې له لارې تولیدېږي. مګر درېیمه کټګوري اوازونه چې دي هغه د خولې او پزې له لارې تولیدېږي چې دا اوازونه تر ډیره ځایه پورې اولوفونیک خاصیتونه دي. لکه په پښتو کې د الف کلمه چې په ماما کې ما په ماما کې د میم وروسته الف په آ بدلیږي، په پز باندې تولیږي، ام د خولې د لارې آ، نو دا چیش کیږي؟ خلیز پزیز کیږي. نو د نن د درس د مخارج الاصوات دوه مخارج الاصوات دي، خوله او پزه. مګر اوازونه په درې ډوله تولیدېږي: خلیز چې یوازې د خولې د لارې تولید سي، پزیز چې یوازې د پزې د لارې تولید، خلیز پزیز چې د خولې او پزې د لارې تولید سي. دا ستاسې د نن ورځې لنډ درس و. بله ورځ ته موږ د انسان په وجود کې د مغزونو یا د اوازونو پر درک باندې بحث کوو، چې یو جامع او ډېر پراخ درس دی. زه هیله مند یم چې د بل درس اماده اوسئ. کوم سوالونه درلودل تاسې سوالونه راته پرېږدئ. ځینې سوالونه چې موجود وه ما یې په شروع کې تشریح ورکړ. یو بل سوال موجود و چې موږ ولې دا اوازونه په دغه موقفونو کې نه تشریح کوو. په موقفونو کې تشریح کوو ملي اوازونه له څلورو اړخونو مطالعه کېږي. اوازپوهنه په دوو څانګو ویشو: فیزیولوژیکي اوازپوهنه او فزیکي اوازپوهنه. فیزیولوژیکي په دې معنا چې د اواز په کوم غړي کې تولید شو، فزیکي په دې معنا چې په څونه ټون باندې په څه رقم باندې تولید شو. کله چې موږ وایو چې یو اوازپوهنه په څلور ډوله ده، هغه په دې معنا چې دغه هر ډول یې ځان ته یوه څانګه ده. او کله چې بیا موږ وایو چې اواز له څلورو اړخونو مطالعه کېږي، یو اواز کیدای شي چې له څلورو اړخه مطالعه شي. دا بحثونه به جریان لري او په بل درس کې به انشاءالله زه تاسو ته د دغو شیانو په اړه نور معلومات هم وړاندې کړم. د اوس لپاره مو درس پر همدې ځای راټولوم. لطفا په کورونو کې پاتې شئ د یوې سالمې ټولنې او د یوې سالمې راتلونکي لپاره دا څه لنډ وخت پر ځان زحمت تېر کړئ چې موږ د خیر سره دا نړۍ د کرونا له شر او آفت څخه په امان کړو. سرلوړي، سوکاله او اباد اوسئ.